Bismillah Rahman Rahim, the MP News Sarazem Stas Rursa Sukurba Shahab Khan Katunku Dawakt Munga Nasu Janab Dr. Amjad Ali Kamchida PK Bahasi O Mojudachuaskam Chencho PK Sixu Dahi MPA Dr. Sib Zamunga the channel MP News dot PK the Ilake the Para the Angalakanu Tulgera Tulshede او مقصد یاد دی چې د خپل علاقې ولس خدمت او आवाज راپورته ډاکټر صاحب اولنی سوال به زما ستاسو نه دی چې د پی ټی آی حکومت په صوبه کې ډیر ترقیاتی کارونه کړی دي کم چې خنن زمو خصوصا د پی کې بحثی کم چې تاسو ته پته د وسچن شو پی کې 6 شو دغه خبره به کو چې کتا سو چې په حکومت کې تاسو دا سې کم غټ کارونه غټي منسوبې کړی چې هغه نور خلکو نه دی کړی د ټول نمخ کې غوښته است دا ویم یو خو صوبې لیول باندې دی یو بیا زمونږ د القې په لیول باندې دی د صوبې په لیول باندې کم خلک چوي چې یاره تاسو کم میگا پروجیکټ کړی دی نو هغه خلک د میگا پروجیکټ د معنی نم نه خبر هغه ته د میگا پروجیکټ ډیفینیشن هم پته نشته زمونږ د پاکستان تاریخ انصاف د صوبایي حکومت چې کم میگا پروجیکټ هغه پولیس ریفارمز دی هغه هیلث ریفارمز دی هغه ایجوکیشن ریفارمز دی هغه اداري ټیک کول دی هغه اداري سټریم لاین کول دی نو الحمدلله هغه میگا پروجیکټ مونکړی دي چې کم نه عوام مستفید کیږي برای راست عوامو د کم سره تعلق ته دا غی نه علاوه کنسټرکشن وایز باندې کم خلک میگا پروجیکټ چې دا غو سوچ ته چې را غټ غټ بلډینګز غټ غټ وډونه نو الحمدلله تاسو ته پته ده آربیټی شروع ده کم از کم د 55 ارب روپو پېښور کې چې کم ماس ترانزیت شروع ده د صوبایي حکومت د خپل وسایلو باندې ده او دا د صوبې د پاکستان د ټول نغټ پروجیکټ دا غینې علاوه سوات موټر وای چې کم 48 ارب روپے باندې هغه جوړیږي او تقریبا د تکمیل په اخري مرحلو کې ده او دا پر ملکن ډیویژن د پاره ده نو زه هم چې مونږ ته خصوص په مازی کې داسې مثال نشو خو هغه چاته د 10-15 ارب روپو نه غټ میگا پروجیکټ کړی دا دوه غټ میگا پروجیکټ شې دا د صوبې الحمدلله په کریډټ باندې د دین علاوه سیمنٹ فیکٹری دا په لکی مروت کې د دین علاوه زمونږه تقریبا 9 یونیورسيان منځوري مونږ کړی دا چې پاره کې یو د انټرنیشنل سطح باندې زمونږه آی ټی یونیورسيټي دا چې هغه په هریپور کې جوړیږي د دین علاوه نور ډېر غټ غټ پروجیکټس دي چې هغه د صوبې په لیول باندې دي د دین علاوه چې کوم زمونږه په پی کې بحثی کې تاسو ټول ته پته ده چې دا یو دسی پسماندا القوا چې اوس په پی کې 6 او 7 کې دغه شو ډیستریبیوټ شو نو زمونږ دا کم بریکوډ تحصیل چې دی کم زمونږ د بریکوډ تحصیل د خلکو د رینه مطالبه وه چې یاره بریکوډ تحصیل دی په یو کانسټیچوئنسي کې راشي نو الحمدلله هغه مطالبه پوره شوه زمونږ نن د بریکوډ د تحصیل عوام په هغې باندې زمونږ ټول عوام خوشحاله هم دی او په هغې باندې زمونږ عوام چې دی نو هغه اپریشیټ کوي مو الیکشن کمیشن دا فیصله په هغې باندې الحمدلله زمانه علاوه تقریبا ډېرې پالټۍ وې چې هغه په هغې باندې تللې وې چې یاره دا کم ډسټریبیوشن چې وشو دا پی کے 6 او 7 دا په پی کے باسی باندې دا ټیک نه دی شوی په هغې باندې اعتراضات جمع کړي وو باقاعده په عدالت کې په الیکشن کمیشن کې خو الحمدلله ما اس قسم اعتراض نه جمع کړی ما ته پته وه چې یاره دا زمونږ د علاقې مو وفات کې ده نو په دغه علاقه کې الحمدلله کم از کم سا د 1 ارب روپو ما د روډونو نوي روډونه کړي دي چې په هغې کې په کوټه کې په شموزو کې په نورو علاقو کې زمونږ بر یونین کونسل چې کم پی کے باسی کې دغه شانتي کم از کم د 80-90 کروڑ روپو ما د اوبو سکیمونه کړي چې په هغې کې 16 په سرکاري ټیبولو باندې 16 سیسټمې دي چې د یو 16 سیسټم قیمت چې دی هغه تقریبا 1 لاک دا 80 لاک نه والا د 1 کروڑ روپو پورې دی د هغې نه علاوه نوي ټیبولې ما کړي دي څنګه لکه زمونږ بریکوټ کې ما یو نوی ټیبول کړی ما په پارلۍ کې یو نوی ټیبول کړی ما په توتانو بانډۍ کې ما دیولۍ کې مختلف ځایونو کې ما نوی ټیبولې کړي دي بیا د هغې سره 16 سیسټمې دي نو د یو یو ټیبول لاګت چې دی تقریبا 1.5-2 کروڑ روپۍ دی د هغې د ډسټریبیوشن پایپ ډسټریبیوشن سره د دې نه علاوه بیا مونږ د بریکوټ تحصیل لپاره خصوصا چې پای کې مونږ یو سټیډیم کړی دی تاسو هلته نه بریکوټ کې منی سټیډیم دی او بیا چې مونږ کوم دوه غټ کارونه کړي دي یو د بریکوټ هسپتال اپګریډیشن دی چې هغه کیټیګری ډی ته مونږ اپګریډ کړی دی د هغې دپاره 14.5 کروڑ روپۍ چې دی منظوري شوي دي اوس د هغې مونږ په دې 13 میاشت کې افتتاح کوله خو د هغې بدقسمتۍ نه الیکشن کمیشن په افتتاحګانو باندې په نوي کارونو باندې پابندي ولګوله
چونکہ دا اے ڈی پی سکیم دے دی ہر سشیوی دی نو انشاءاللہ روان گورنمنٹ باقی با انشاءاللہ دا دی ابتتام کی کار پہ پیم شروع کی گی بیا با ریکورڈ بائی پاس سے چی دا غیم 14.5 کروڑ لپائی لاغت تے چی دا گیمن دا روڈ شد دا باغ چنوگان توزی نو دا غیر دا پار ازمکی ایکوائر کی گی ازمکی مالکان تا پیسی را غلی دی اور دا غیر دا پار 14.5 کروڑ نو دا دیر شای کارون دی دیسی بیا زمان دا شموزو گریویٹی سکیم دے دا ناگوی نوال دا شموزو زرخیل چنگای دا پارا تیرنگ دا پارا چی کم از کم 10 کروڑ لپائی پا آگے باندے والا گی دا وقتا سنن نو گرے پا شموزو کی تقریباً 80% خلقو تا پری اپ کاس تا یو کال نو ببئی گی اور دا ناگوی فاکی اوبا دی طول دنیا استعمال ہے پا دے ٹائم کی دا خلقو دا پارا یو نعمت تے چی کدا سکیم ما سوچ نوے کڑے دا نن 15 کال مخ کی اور دا سکیم ما نوے رویستے نو نن چی کم دا اوبو سطن لان دی تلی دا 20-25-30 فٹ لان دی کویان لان دی زیگون تلے دے نو زویا مچ دیر سخت حالات تی دلتے کی بلکہ پا ہر زی کی دی نو زویم چې دا به مونږ ته ډېر زیات پریشانی وه خو نن الحمدلله زویم چې دا پورا صوبه کې نه په پورا پاکستان کې یو یونیک سکیم دی چې دا مونږ کړی دی او زما آئندہ کال الله پاک مال مقرر کړل نو انشاءالله دا د ناگوی اوبه دا به د گیمن په پل باندې زه پورې باسم انشاءالله دې د پاره هر لړی مونږ سیکشن پور لګولی چینان هغې سې پای کې اوبه شته نو هغه اوبه به بیا راځي دغه شانتی ابوی ته کوټې ته لنډاکی پورې چې کم کم ځای کې هغې ته 2018 الیکشن را روان دی هری پارٹی خپل اله زل شروع کړی دی ستاسو متعلق پاوریدو کې دا راځي چې تاسو د پی کے 6 او پی کے 7 دوانو حلقونه خپل کاغذات جمع کړی دي نو په دې خبره کې څومره حقیقت دی او کچری تاسو واقعي دوانو حلقو ته کاغذات جمع کړی نو څه وجوا د ټول نمخ کې دا حقیقت دی چې ما پی کے 6 7 دوانو ته کاغذات جمع کړی دي او دا خو د هر کارکن حق دی چې څوک په پی ټی آی کې دی پی ټی آی تاسو ته پته ده یو عوامی پارٹی دا پاگی کی هر کم کارکن تا دا حق حاصل لے چی آغا خپل دا ٹکٹ تا پار اپلائی وکی پا دی من خپکی گو نا من پا دی خوشحالی گو نور ام پیگان دا نور پالٹو پا دی خپکی گی چی کم پا دی شیو ہے من تا خلق کاغذو نا جمع کئی من خپل یونین کونسلو کی ملگرو تا چگو ہو چی کاغذو نا جمع کئی ابیاز من دا پارا دا دیتا خوشحالی خبر دا چی پا یو آلقه کی کم از کم لس پینزلس کسان چی دے آغا زان دا دی جوگا گنی چی منگا کاغذو نا جمع کو دا دا پالتای دا کامیابی دا ٹول نا ولنا سیڑایی چی خلق دوم نا زیاد پاگی کی انٹرسٹڈ دی او دویم خبر دا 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 پی کے 6 او 7 دا پارا کاغذو نا مازکا جمع کردی دوانو دا پارا چی دوان آلقه زما پی کے بحاسی کرات لی یو حلقہ کیوں کم از کم 15 شپگ یونین کونسل ہو پا بل حلقہ کیوں 15 شپگ یونین کونسل پائے کی تقسیم شوا دوانو پا ما باندی حق تے ما دے حلقے دا کارکنانو پا خواہش باندی او دا آغی حلقے چی کم زمانگ نے جدا شوا دا آغوی پا پرزور اصرار باندی چی ڈاکٹر صاحب تو کاغذونا جمع کا بیا ٹکٹ کا ملوی گا او کنے ملوی گا پرس کا ڈاکٹر صاحب تا ستا دا پی ٹی آئی لطرپا دا پی کے 6 او پی کے 7 لطرپا ٹکٹ دا دوانو حلقونا ملاو نشی نو پدی صورت کی بستا سو حکمت عملی سی امدا خو ما وستا ستا پروگرام کی اموی دا خوزو پہارا جلسہ کیا ما چی مونگ دا پاکستان تارک انصاف ورکرانی و مونگ نظریتی خلقی و خلق خوی مونگ نظریتی و خو خودی سے نظریتی دی چی کل ٹکٹ ملاو نشی آخ خلق بیازی بیا آزاد الیکشن کئی بیا مخالفت کئی زمونږ بم پتہ ولګی ان شاء الله ک ټیکټ میلاو شو الیکشن بکاو ک ټیکټ میلاو نه شو چې چا د ټیکټ میلاو شو دا غو سره بزو غو د پر منډو مخ کې انم والی د 1996 نه د 2013 پورې هم درې الیکشن شوی دی پاغي کې مونږ ته ټیکټ نه دی میلاو شه مونږه بغیر د خپل کار کو د خپل کسانو سره منډي ترلی والی د غشان ک ټیکټ میلاو نه شي بیا ودا چې کم کاندیدیټ دا سره منډي وو ڈاکٹر صاحب کا ماشاءاللہ تاسو اللہ پاک تاسو له عزت درکړې دے تاسو ډیر زیات کارونه کړې دي ک پرس کا یو پیرا د پی کے 6 یا د پی کے 7 د دې دوانو حلقو کا د هر حلقې نه الله پاک تاسو به سیتی ایم پی اے منتخب کړی شوی نو صدا سے غټي منسوبې دي غټ کارونه چې هغه په دې تاسو په دې حال په دې کم روان حکومت کې تاسو نه پاتې شي او هغه تاسو په زړه کې چې مونږ به پر روان خپل حکومت کې دا حل کو نو چې تاسو پر روان حکومت کې پر روان الیکشن کې دوباره کا الله تاسو له چانس در کې او بیا ایم پی اے راشي نو کوم منسوبې تاسو نه پاتې شي چې هغه پاغه دور کې حل کړی په دې کې دا خبر تاسو بالکل صحیح ده یو خو زمونږ آزاد حیثیت باندې مونږ الیکشن نه کوو پارٹی دا پارٹی خپل پالیسیان دا غی پالیسی مطابق هغه حکومت چلای لکه څنګه دا 15 کال چې سمنه ترقی ملاو شدا دا پارٹی دا پالیسی دا پارٹی دا پروگرام د وژنه ملاو شو که پارٹی دا پروگرام او دا پالیسی نه و نو کېدی شي مونږ د سی کارونه نه کړای خو چونکی دا پارٹی یو جامع پالیسی وا یو جامع پروگرام دا غی وژنه مونږ په هغه جامع پروگرام باندې روانو
نو زمونږ د علاقو دا ترقی وکړه زمونږ د سیس کیمونې جماعت اوس تیار شو چې شموزی ډیگری کالج چې کم زمونږه مین غټه منصوبه چې هغه باقاعده د هغه سیکشن پورم شوی دی پس مکه باندې په شمبل ځکه مونږ ته چې ځمکه نه راکوله شموزو کې بیا مونږ سیکشن پور ولګو تقریبا په 20 کانال باندې کالج دی په 20 کانال باندې سپورت سټیډیم دی او په 20 کانال باندې په فیملی پارک دی نو دا غي پیسې راغلي دي باقاعده دا غي مونږ ابتتاه کوله سی ایم سی مره وستو خو بیا د الیکشن کمیشن پابندي ولګوله نو دغه کار زمونږ دا لکه دا کارونه شوي دا په ای ډی پی کې شامل شوي دي دا پاتې کیږي نه دا بل ایم پی کوم راشي یا بل حکومت هم راشي هغه دا کارونه پاتې کولای نه شي خو چونکې دا زمونږ د حکومت د سکیمونه وو زمونږ دا ویژن وو چې یاره مونږ دا کارونه وکړو نو دغه درې غټ پروجیکټ دي زمونږ بریکوټ هسپتال اپګریډیشن دی زمونږ بای پاس کمپلیټ کیدی دی زمونږ شموزو ډیگری کالج دی سپورټس کمپلیکس دی فیملی پارکس دی او د دې نه علاوه زما دا خواهش دی چې انشاءالله مونږ بریکوټ کې د ګیمن سره یو فیملی پارک جوړ کړو مونږ دلته کوټه کې لنډه کې سره یو فیملی پارک جوړ کړو داسې مختلف ځایونه کې کم ځای کې مونږ ته پکنیک سپاٹس ملويږي کم ځای مونږ ته دغه ملويږي د دې نه علاوه زما یو بل پروګرام وو چې یاره مونږه زمونږ دا کم سین چې تله دی په دې باندې مونږ داسې ځایونه ډیولپ کړو داسې ځایونه مونږ ډسکور کړو چې هغه مونږ ګورو چې یاره دې ځایونو کې مونږه د عوام د تفریح لپاره چې هغه اوس زمونږ خلک تاسو ته پته ده ټول خلک ځي پکنیکونه کوي هغو ته د اوبو انتظام نه وي هغو ته د سیټنګ انتظام نه وي د سوري انتظام نه وي نو کوشش زمونږ دا دی چې دا سیند مونږ کم از کم د دې ځای نه والله د ګیمنه پورې په دې باندې په دواړو سایډ باندې مونږ سب پوښتې کړي هم دي تقریبا د 40 کروڑ لپو ما آر لڑی کڑی دی سپا گیمن کی ما کڑی سپا کوٹا کی کڑی سما پا شموزو پا دی سیٹ کڑی سما پا آغی سیٹ باندی کڑی خو انشاءاللہ زمان کوشش دادے چی دے سین دوانا غارو تا مونگا حفاظتی پشتی مو کو ادا غی سرا مونگا دیسی پکنک سپارٹ سم جوڑ کو چی پائی کی ریسٹی ری آئی پاگی کی مطلب دادے خلق کی نی پائی کی وڑی وڑا کوکی دکانو نی چی پائی کی پیپسی ملاوی گی چائے ملاوی گی پائی کی نور سے دیسی وڑا وڑا سیزونا سنگ بار ملکو نی کی یہ پائی کی بینچو نی لگی دلی فیملی رازی آغا آغاز ہے کی خب سیپٹی دا گو تکی نی نو دا سیدھا یو غٹ پروگرام دے زمونگا دا دین علاوہ دا سکولون اپگریڈیشن دے مونگا آل لڈی سکولون اپگریڈ کلاس تاسو کوٹا کی مونگا یو سکول ہائی سکول دا میڈل نا ہائی درجہ اور کلا انشاءاللہ غیبان دی کار سٹارٹ ہے واس پدی اب تکی وہ پل پلیچ کار سٹارٹ شی نگر چند شموزو کی زمونگا دا جینا کوٹی را مسئلہ وا ہائی سکول آغا مونگا ہائی سیکنڈری کو کمپلیٹ شو نو تا سیدھا ایجوکیشن باندھی پہ ہیلپ باندھی زمون کوشش دا دے بریکوٹ ہسپتال ہو الحمد للہ 13.5 کروڑ روپئے آگے تو ملو شوئی دی خو کوشش دا مونگ کو چې دا ہسپتال مونگا نور اپگریڈ کو پدی کی مونگ نور فیسلٹیز ورکو چې زمون دا تحصیل چی دے دا فل فیسلٹیز ڈاکٹر صاحب ستاسو ڈیرا ڈیرا مہربانی ستاسو ڈیرا مننا چی پدی دمرا لن تنگ وقت کی تاسو مونگ لا دا خپل قیمتی ٹائم راکو آخر نہیں تپوس بدن دا کوم چی دا پی کے 6 او پی کے 7 خلق و تعوام و تسا میسیج ورکو الگوارے دا پی کے 6 او 7 چی سمنا خلق تی دا ٹول زماعتن بدن دے چی سمنا دا پاکستان تارک انصاف ورکران دی سمنا دا پاکستان تارک انصاف سپورٹران دی ووٹران دی دا ٹول زو خپل دا وجودی سا گنا ما دا خپل بدنی سا گنا ما آغو تا زما دا پیغام دے چی سنگ 15 کال دو خپل ذاتی مقاصد چی سمنو ذاتی مفادات چی سمنو آغا پشی پستا اچھولیو پاغی وجہ باندې مونږ ترقی وکړه پدی پی کے پندازم پی کے باسی چو دا پټول پی کے ټول خیبر پختونخوا کې الحمدللہ پټاپ باندې دے پای ایجوکیشن کی پای ہیلتھ باندې پہاڑ یو کی کاغا سولرائزیشن دے کاغا زمون دے الف اعلان سروے دا کاغا زمون دے بریکوٹ وس ریسنٹلی چې کوم سروے شوی دا چې پاغي باندې آغا پټول بریکوٹ پس ټول سواد کې ټول نه زیاته زیات ایجوکیشن ریشو چې دا آغا بریکوٹ تحصیل کې پتی زیر روانه دا زما دا پیغام دے چې ان شاء الله کارکنان په خپل منځ کې اتحاد او اتفاق پیدا کړي د خپل منځ مسائل چې کوم دي هغه د پالټۍ ته نه راولي هغه د عمران خان ویژن ته د عمران خان کاست ته د پاغي باندې نقصان نه رسوي نو ان شاء الله نن تاسو وکړه د یو یونین کونسل میټینګ په دې غلای کې په دې باران کې کم از کم اتیا سل کسان مین چې کم ورکران مونږ راوختي مونږ ټوټل 20-25 کسان نه وختي خو هغه په ځای باندې 80 کسان نه لا نو چې د یو یونین کونسل میټینګ چې دی هغه صرف د ورکر چې کم ډای هارد ورکرز دی هغه د سلو کسانو کیږي نو ته ماته هغه له سوک شکست نشي ورکولې که شکست پی ټی آی له ورکې نو په پی ټی آی کې دن نه ځان ته چې کم نظریاتي خلک وای هغه همیشه د پاکستان نظریا تاریخ انصاف نظریه چې دا هغه د خپو د لاندې راولي د خان صاحب خبره نه مني نو هغه خلک به شکست ورکې خو ان شاء الله هغه خلک به هم ناکامي او ان شاء الله د پی ټی آی ورکران به سرخوري ډیره ډیره مهرباني ډاکټر صاحب دا وہ زمونگا جناب ایم پی اے ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر امجد علی صاحب
چې مونږ لای په دې خپل قیمتي ټایم کې دومره وخت راکو او تاسو زمونږه د ایم پی نیوز په سکرین باندې دغه خبرې تری واورېدې د یو نیکسټ پروګرام دپاره ستاسو ورور ستاسو قربا شهاب خان ستاسو نه اجازت غواړي د لوی الله په امان